کتون کو دا آزاد کشمیر دے آزاد کشمیر کی دا یو جناز دغه دا ادیره دا دلتا د کشمیر خلق مړی خخای بالکل چې څنګه امریکا کینیډا انگلینڈ داغه په نقشه چې کم دغه هغه وای دلته چې کم خلق راځي د انگلینڈ والا هغه چې داسې زی په انگلینڈ کې هم نشتا کم چې دلته په آزاد کشمیر کې د مړو د خخولو د مسلمانانو د خخولو لپاره کم جوړ شوی نو واقعي جنازګاوانې هم داسې په کار وي بلکې زمونږ قادیرو ته وګورو نو قادیرو کې خلک لوی او دسمات یا داسې چې چېرته هم غلط کار وي نو زمونږ خلک مونږ ته بڼ وایو پښتانه هلته چې کوم دی خلک څه ناڅه نه کوي نو زمونږ په کار دی چې څنګه د دې ژوندو قدر په کار دی دغسې د دې مړو هم قدر په کار دی او زمونږ دین زمونږ اسلام هم په دې باندې ډېر زیات تاکید او ډېر زیات غور کوي نو مونږ په کار دی چې مونږ خصوصا داسې ځګونه ځان له جوړ کړو ځکه چې مرګ را روان دی او د هغې دپاره چې مونږ شریعت کې دا خبره ډېره سخته ده چې یو ځای چې کوم دی هغه وایي په اور باندې خپل ته خو په قبر مږ ده نو الله دې مونږ ټول له توفیق راکړو چې خپلې ادیرې هم داسې جوړ کړو ډېره مننه.